زبتا په پیسو کې ډوبه کړم. موږ روپۍ لګو او ته تش برید ګرځې. زما نوم نادر دی او ما د جایداد دپاره خپل پلار وژلی. تا زما په غریبۍ پورې خندا وکړه. زما ټول ارمانونه دي د خاورو سره خاورېدل. زما پیشو او ما ته مې یو قسم مې دې په خدای که زما پرونه څه وشو نو خوښې به دې په لیونو سپو وخورم. شردله Uy! Nakal. Tawag ka yun. Lagi dali. Nana, bacho. Away dazo. Tak. ولې تختې دنه لږ په کلاره خوره وبدې نخلي موړې وګې ما ودونه مو کې ما ولکه را باندې خلګي چې ستا د لاس دي که نه بچې ستا زه خوښه یم نو دې ته وګوره بیبي دا ستا د کور خبره ده دونه مې خوښه که نه د دې شلتالونه مې ډېره زیاته خوښه ښه ته دا خبرې پرېږدوه ته لاړ شه دغه کوارټرو کرایي م راوړه او دغه دوکاندارانو هم کرایي راغونډه کړي ځکه چې لسم تاریخ شو ټیک ده بیبي نو خوراک ده خو مې پرېږده که نه چې زه خو وخورم ښه داسې کار وکړه چې ځان موړ کړه ښه ډېر وخوره خو سیده ځه او سیده راځه ګور په لارې چا سره جګړه ونه کړي ټیک ده بیبي دغه یې لاړم او دغه یې ویده قرآن پاک زما ساده ګله بچیا چې تا نه به کله سړی جوړیږي هغه داسې چې علي خان به راته مړ کړي تاسو به یې مرګ وایي زه به یې درله سر راوړم بیا یې انتظار ته څه خبرې دي ورځه پیسې به څومره راکوئ پوره 15 لکه اوس یې خوند وکړو ودرېږه د هغه سر به راولاړو نو خپل سر به کوي اوس به یې خوند وکړو لکه امتیازیه دا سړی د سید باري غونډه کې دی او که نه هسې ده چې په شرمونو ونه شرموي نه لالا سړی راته یې تاریخ کوي هلو څوک یې نادر خبرې کومه وایه نادره څه ویل غواړې په ډیفینس کې چې کومه بنګله ده د هغې نه واوړه ځکه چې
چې هغه بنګله اوس زما ده. څه ستا پسه ده؟ زما بنګله ده، زما جایداد دی. په ډېرو خبرو دې نه پوهېږم. د بنګلې نه واوړه ګنې ښه به درته نه وي. نادره دا یاد ساته، زما جایداد زه چاله نشم ورکولی. پوره د 1 کروڑ روپو ده، د 1 کروڑ روپو. خواله خواله راشه. څه؟ ناتر مړه ناتره ویم خواکه مې نه نو ټول سور دې راته بې سوره کړ. هلکه امتیازیه اورېدو زما پر خیال جوړباګه وکړله. سړی خپوغ ډز والا دی، تېښتې والا نه دی. زما په خیال سړی وژلی دی، ځکه خو بیړه چې راغی لمبلې یې نه دي. سړی دې ختم کو که نه؟ سړی خو مې ختم کو. ظالمانو دا بجلی تارونه خو سم کوي، اوس بې وژلی وم. نه یاره سړی چېرته دی؟ سر خو مې راغستی و، خو لاره کې پولیس و. چې پولیس مې ولیدلو نو هغه سر مې کنده کې ورلړه کړو. که یقین دې نه راځي راځه چې دا سر راته وښیم. نه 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 زمونږ په تا یقین دی، تا به دا کار کړی. بلکل صحیح خبر. اوس خو هغه پیسې راکړئ. هلکه امتیازیه دې پوزه وشه، هغه پیسې به له ورکړه. نه نه داسې نه ځم، په دې طرف ځم، شیشه ماتوم، په دې شیشه ورځم، خو په داسې نه ځم. کرایانې مرایانې پرېږده بېبې، دا خو ښه پته ده چې زه د خارو خوښې او خارو ته نو زه څه وکړم؟ نو ته به څه کوې بېبې؟ ما له واده وکړې. یې لکه خانزاده ستا په دې مزغو کې د واده نه علاوه بل څه نشته خو نه؟ بېبې زما په مزغو کې هر څه شته. سیو پېژنم، شل تالو پېژنم، تا پېژنم. وې دا ټکې زما مزغو کې خارو اچولی دی. نو خارو درته څه وایي؟ ما ته خارو وایي هی هی غریبه چې تا له بېبې واده نه کوي. ښه نو دا خبره ده، زه د دې خاروګۍ سره ګورم. که بېبې زه ورځم چېرته؟ بېبې کرایانو پسې ځم که نه، سم دم روانم کرایانو پسې. کرایي مې راغونډوله نو لار کې خاروګۍ رانو د واده پیغور یې راکړ. زه به دې خاروګۍ سره ګورم. بېبې خو سم یې پوه که چې هر وخت د واده پیغورونه نه راکوي. ظالمانو پرون مو په بجلی وژلم، نن مې په واره وښی. بس کړئ. الله دې بې خو باسه. علي خان خو ژوندی دی، پرون زما سره ناست و. ما خو علي خان وژلی و په دې خپل لاسونو. فضول خبرې پرېږده، ما ته زموږ پیسې راکړه. پیسې خو ما خوړلې دي. سوال درته کوم، دا ځل ما ته یو چانس راکړئ، یو چانس. دا ځل بیا سره تنې دلته راوړم. در کوم چانس در کوم، خو که دا چانس دې مس کړو که نه نو بیا خپل مرګ ته تیار شه. بیا دې وژنم، پرېږدم دې نه. امتیازیه ما ته نه وي چې داسې توړن دی. زما په خیال چې پیسې لاړې ښه. زما د روپۍ سله دانې دي، والله چې سرمنده له دې وباسم. یاره ښځه نن خو ډېر زیات ستړی شوی یم. نن به راباندې ښه مزېداره غواړې کمال وخورې او ورشته
نه لږه مزدوري پاتې شوې ده څه به پخپله لګې وګورې څه به د قادر په تعلیم باندې لګو هغې لپاره به جمع کوې ښه او که نه بلکل دادا سلام علیکم وعلیکم سلام قادرم راځه اوهو څه لیکن وای هغه ستړی دی زه قادره تو خپل بیگ هم کېږده او جامې هم بدلې ده ښه بابي زه خو یو کپ چیرې د مزېدارې جوړې هو صحیح ده هلکه نن به ګورې ترخې چې اوس الوام خورې پوه شوې که نه زه ورشه که نه څه ښه ښکلې غونته کې الوام پخه که نه د پښتو نه دې ځار شم صحیح ده جي نور څو بس دقه څه مړ ښارو اوس به دې راغورځولی وم او دا چېرته داسې په منډو منډو روانې ستاسو کور ته ځمه مونږ کره او څه دپاره نن زه ستا بیبي سره فیصله کوم د څه فیصله ستا او زما د واده ورځه ورځه ما مې بیبي پویه کړې ده مخې سره به ته او کوي ورځه رښتیا ورځه ورځه ما مې بیبي پویه کړې ده مخې سره به دې په جارو وایي هلکه دا ولې ژاړې هلکه دا څه رینګه رینګه دې چالو کړي دي ولې نیا دې مړه ده مور دې مړه ده څه چل شوی دی لکه مره صبر ډې وې یاره نه مې مور مړه ده نه مې نیا مړه ده ښځه خو مې هسې هم نشته نه که یو مصیبت کې ګیر یم مصیبت څه مصیبت نه که مصیبت دا دی د چا په سر مې پوره 15 لک روپۍ اخیستې دي نیکه که رښتیا را باندې وې والله کې مې چرګ حلاله کړې وي دا څه وې ستا مطلب څه دی مطلب مې دا دی زه تاله پوره 15 لک روپۍ در کوم 15 لک روپۍ ولې چېرته دې مونځ دي او کو خیرات ته کړې مطلب مې دا دی یو کس وجل دي او نوم یې دی علي خان څه سوچ کې قتل دا څه وې د یو انسان قتل کول د پوره انسانیت قتل دی او هغه هم په 15 لک روپۍ دا څه وې نه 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 ګل که د ګل دی یو مې لټوو لاندې ته بل دی ای د کونډې زویه اول خو د جایداد ته غلم او اوس په دنه خارو علم خارو لږ تله کوه په لارې رو دا واخلې جي یاره منم دی ښه ډېره مینهناکه ښځه یې ښه شیردل خانه ما تا سره یو خبره کوله وایه څه خبره هغه چې روز تاسو ماله پیسې راکولې که نه هغې نه ما یو کیسټ اچولی و نو اوس هغه 1 لک روپۍ شوې خو هغه قادر خان وایي چې هغه ماله پیسې ورکړي زه به خپل کالج کې داخله واخلم وکه مکله دا خو دې سمه خبره وکړه په ښه کار کې خلک دغه نه کوي بس بلکل ورولګه چې داخله پې وکړي ځان له بس تپوس کول خو ښه وي که نه ډېره هوښیاره شوې ښه دغه شان دی کله چې ګوره هغه ډاکټر جوړ شي که نه پوه شوې که نه نو بیا به ستا دغه ملګري علاج خیراتي کوي
کا خانزاده خیر خو دی چې په لاره کې راته لکه د دیوال ودرېدې. خیر چرته دی نادره، تا دا جرأت چې تا زما عزت ته لاس واچو. خانزاده ستا مطلب څه دی؟ زه پوه نه شوم. په مطلب به دې اوس پوهېږم. یالا دا سر ورته وران کړه. ودرېږئ. ځکه تماشه پرېږده. معافي غواړم خانزاده، زه پوه شوی نه وم. بیا به زه داسې غلطي نه کوم یار، ما معاف کړه. واوره نادره، که آینده دې داسې غلطي وکړه او یا خارو ته په لار کې ودرېدې او یا دې په دې سوچ کې راوسته، نو قسم په خدای چې دا دنیا به درنه وزګاره کړم. ځایه بیا به داسې نه وه. ای د کونډې زویه، دا خو مې تا ته یو ټیلر وچلو، وینډپ دې بقایا دی. قسم په خدای کرانه نور ژوندی پاتې شي. دښمن به وژنو په سیاست. راځئ راسره. دا دې څه وایي قادره، دا دې څه وایي؟ دا خو زما د ارمانونو دنیا دړ وړې کړه. زه خو دې دلګي نه کړم. دا دې څه وکړه قادره، دا دې څه وکړل؟ لالا ما خو ډېر زیات کوشش وکړو. لرې شه. څنګه کوشش دې وکړو؟ تا ډېر کوشش نه دی کړی، هسې دې وخت ضایع کړی دی. قادره تا زما په غریبۍ پورې خندا وکړه او زما غریبۍ ته دې ونه کتل او زما دې سوي زړه ته دې ونه کتل. زما ټول ارمانونه دې د خاورو سره خاورې کړل. دا په داسې څه شوی دی؟ پاکټ شوی، دماغ ته خراب شوی دی. ما ډېرې ښې نمبرې اخیستي او ښه محنت مې کړی دی. نو بیا ته ولې ډانتر جوړ نه شوې؟ لالا خبره د دولت ده، موږ غریبانان یو. که نن ما سره پیسې وې نو زه به میډیکل کالج ته تللی وم. څومره پیسې ستا په ډانترۍ لګي؟ لالا په پرایویټ کالج کې خو په ډاکټرۍ باندې 25,000 روپۍ لګېږي. دومره پیسې؟ دومره خو موږ سره نشته، موږ خو غریبانان یو. زه به ستا نه ډاکټر ضرور جوړوم. نو موږ به دومره پیسې کوم ځای نه راوړو؟ زه به خپل ځان خرڅ کړم، تا نه به ډاکټر ضرور جوړوم. پوه شوې؟ خانزاده تا ته پته ده چې ته ما څومره یادولې؟ چېرته وې ته؟ زه درته نه یادېدم. ولې مې نه یادېدې د زړه سره؟ خو مصروفیات ډېر زیات شوي دي. تا له پته ده چې د کومې ورځې نه مې لیدلی زړه مې در باندې بهیللی. همدغه حال تمام دی د زړه سره. ما نه خو د هغه خپله خارو مېره کړه. دا خارو څوک ده؟ نه مړې خارو خو ما یو ساتلې ده په پنجره کې او اوس لږه لږه په خبرو کې هم راغلې ده. ها ما وی کو ته د بل سره مینه کې، کو تا بل سره مینه وکړه نو زه به ځان مړ کم. السلام علیکم خانزاده، ډېر خوشحاله د مینې محبت خبرې دې شروع کړي. ها یا د عشق دریاب راوخوت چلې چلې اشکان پکې لاو شو ډلې ډلې. دا راته ووایه خانزاده، دې میډم در باندې ډېرې روپۍ نه دي راپرېښي او ډېره ګرمه ده در باندې. نادره دا به څه ګرمۍ، یو په ډبل پې زه ګرم یم، یو په ډبل. ظالمه ما نه خو یې خپله خارو مېره کړې ده.
بیا د خارو خبره د خارو دسو میډم دا راته ووایه چې اخر ما کې د څه کمی دی چې موږ دې هېر کړو او دا دې واغستو ته هېر نه موږ روپۍ لګو او ته تش برید ګرځې خانزاده خانه دا خبره دې م رښتیا وکړه خو زه خیر یو ورځ به درته د دې برید تر زور خیم که څنګه میډم تا ته خو پته ده که تاسو خپلو کې ګپ لګوئ میډم زه به بیا ورځ راشم د خدای په امان الله دې مل شه میډم دا سړی زما په سترګو ډېر بد لګي څه وکم مالم ښه نه ښکاري خو زما یو خبره واوره میډم څه خبره چې د نن نه بس دا سړی ستا په خوا کې ونه وینم بس ټیک ده یار غوسه کېږي ولې رښتیا را باندې دی که نه میډم چې ستا په خوا کې څوک تېرېږي که نه نو زما دا زړګی لمبه کېږي لمبه کېږي دا حال زمام دی څه وکم زړګیه مجبوري ده څه مجبوري تاله خو پته ده بغیر مجبورۍ څوک د چا د وړاندې نه ګډېږي بس د نن نه بس به ته نه ګډېږي او ستا ټوله خرچه په ما رښتیا واده وکړه شیردل خانه خیر خو ده که نه سره زنه تو ډېر زیات پریشانه ښکارې بابي مې ټیک وی لالا څه چل شوی دی داسې څه هېڅ خبره نشته صرف ستا د داخلي هغه غم دی راسره اوهو شیردل خانه ولې غمونه کوې وبشي بابي مې ټیک وی تاسو څه غم کوئ الله به خیر کړي قادره د ډېرو پیسو خبره ده خو بیا دا زما ضد دی چې تا نه به ډنتر ضرور جوړوم دا څه کې ته سګرټ هم څښې دې کې څه بده خبره ده سګرټ خو سړي څښي نو ته خو ښځه یې ها نو سړی څکي ښځې نه څکي نه نه سګرټ ښځې نه څښي ها بیا یې ته وڅکه که نه نو ته خو سړی سړی څکي واخله زه نشه مشه نه کوم سګرټ نه څښم ای زما د مینې دپاره وڅکه نه څښم سګرټ نه څښم ګوره بیا زه خفه کېږم چې ته خفه کېږې ستا د خاطره به دا ټول ډبې وڅښم ولګوه ته تیلې اوهو داسې مسکه په ارام مسکه داسې تا له خو ښه چل درځي
زوی دی د لکونو ربونو مالک دی په هر قیمت یې ته خانزاده ښه زه به تا په پیسو کې ډوبه کړم او ته خانزاده په نشو کې ډوب غم مه کوه دا خو زما د ګس لاس کار دی پوه شه خانزاده ختم خانزاده تا د نادر بېزتي کړې ده د نادر دا بېزتي به تا ته ډېره ګرانه پرېوځي ډېره ګرانه یاره کا بیا څه چلې شه دا څنګه دې جوړې کړې دي یاره وای نه کا په خدای بشي پتا بشي نه راته لاسونه مات کړ پخته را دې ماته کې خدای بس بشار نو اخلاص کا ټیک ده ټیک ده سړی څه شو اسمان ته وخوتو او په ځمکې وخوړو یا لکه داسې کوې پاسه پرېږده والله کې دې پرېږدم دا خپې والله کې پرېږدم تر څو دې زما فیصله نه وي کړې ولې مې ګناهګارې پاسه ټیک ده ځه ټیک ده پاسه څه کار کول دي رښتیا وې زما کار به وشي داسې وګڼه چې ستا کار وشو ځکه چې زه د خپل ورور د تعلیم دپاره یو خو څه 5 مړین کولی شم ته انتظار کوه میډم ګوره په زندګۍ کې په پیله ځل ما ستا د لاسه ګوره نشه شروع کړه ښه ما ګوره سګرټ چرس دا شیونه بیخي نه پېژندل سیده ساده سړی و خپلو کرایانو پسې وتلم یوه کونډه مور مې وه او بس د هغې خدمت به مې کوه خو چې تا سره میلاو شوی یم نه بدعمله شوی یم زه الله دې خیر وکړي چې مخکې څه کېږي اور ماوله ګولو او انجام به خپل وګوري دا شیردل خان دی او ډېر نرځوان دی جی تاسو ټیک وي په دې دنیا کې چې څومره انسانان دي ټول د نفس او د خواهشاتو غلامان دي ته د چا غلام اوف خو زه مجبوره یم او د مجبورۍ غلامه یم ټیک دی په دې دنیا کې هر سړی غلام دی څوک د نفس څوک د خواهش او څوک د ضرورت تا له د څه ضرورت دی تا ته څه پته ده او بیا ته د چا د زړه نه څه خبرې اوهو شیردل خانه دا تا کم ماحول جوړ کو ما تا رنگین ماحول ته راوستی او تا دې غمګین ماحول جوړ کو خلې شه مړه تا ته څه پته ده ستا خو ټول عقل په بریدو کې دی ستا مغزه شته ستا سوچ شته اوس یې خوند وکړو شیردل خانه هر څه دې منم خو د بریدو بېزتي دې نه منم اوهو تاسو دواړه جګړه مه کوئ تاسو کښېنئ زه تاسو له چای او شربت روړم نه د دې څه ضرورت نشته موږ اوس لاړ شو بیا به راشو دا ډېر زړور انسان دی د ده نوم شیردل خان دی
څنګه چې شیردل خان دی دغه رنګ د زړه دام زری خطا څوک چړي صرف دته وایا چې د لار نه مې ته ختموي ټیک ده ضرور به درته ویم ماره که یو 1500 روپۍ درسره دي سبا به در زه نن ډېر خوشحاله یم تا زما د زړه ټول ارمانونه پوره کړل او د هغې کونډې زوی دی په آیس وراوړو ستا دپاره خو زه هر څه کولی شم ای جانانه زه هم ستا تابعدار یم ستا دپاره دا دنیا هم په بل اړولی شم وایه که نه خانزاده ته زما دپاره څه کولی شي زه ستا دپاره هر څه کولی شم زه ستا دپاره د بل سر هم راوړی شم بل ځان هم وجلی شم ته صرف اړه وکړه نن ما ستا دپاره داسې شی روړی دی ستا ټول ټینشن ټول غم به لرې کړي کم دی او څه شی دی راوړه چې ویس کړو که نه دا څه دي دا سکون آرام موج مستی زندگی هر څه دې ته وایي آیس آیس راوړه چې ویس کړو دا بسکو څنګه غم مه کوه زه ورته ویم وایه که نه خانزاده څه خوند یې وکړو او که نه واقعي چې په ایسو کې مزه او سرور دی دا بدن یې راله ویښ کړ میډم اوس خو د نظم خو ډېر زر به بیا راځم اوکې خانزاده اوس ته چېرته واپس راتلی شي ته چې ما په کومه لار روان کړې د دې منزل صرف او صرف مرګ دی مرګ سره د کالبوته مې درله راوړې دی ما خو دې له سر قلمولو خو شیردل خان منې کړم ما درته نه وي سړی له کار دی دا بریتو خو د کار دی یی قرآن مشران خو کارونه ټول لکه شراب
अमल उचल गई और बाहर न बचो। शेरदल खाना तने न बस तमा अकल रोड बना अरे दा अकल जेव बना किससे किसम खिदमत ही करना जस्ता था बेदार है मैं दरखाना तो जमायो मजबूरी है ना यो ना सल मजबूरी जो आया दारो में तक पूरा करी जमायो का शरोर दे सुधा करना डॉक्टर जो हुआ बताओ उसका ना खबर है ना वो है 100 रुपए मिलेगी पूरा स्पेशल है दा सेवगा शेरदल खाना जिसना रोड डॉक्टर शो हाँ अब या दा सेवगा जो शेरदल खान स्टाफ बना शो तो डॉक्टर बोला दूसरा लापुने रतन तबम लार जोड़े कसिंग शेरदल खाना ठीक थी हुए अला बुखाना दा सके मां वेदा सोगा जिसता हो डॉक्टर शो को मोरी गोरी ना मौज मस्ती को मां नशा को मकबला तो सुर दे रहा खराब गया जमू भी नहीं करना पड़ी मरे दे लगा लिखी दम तुम्हारे उसका पानी लेके ये तो होने सारे मां समझा चल बाप ने को Validin sunamuko. O zaman ta camde peydedim. Camde peydedim. Ne?
څه ویل ما ټول وکړل ستا په وینا ما خانزادم ختم کو اوس خو ته خپله واده پوره که که نه واده د څه واده ما نه خو هېر دي د واده فیصله ما سره واده نه کوي ښه اوس را یاد شو خو به کوم در سره که نه مړې دومره تادي ولې کې کله به واده کې ما سره چې کله دې خوښی ښه ته ما سره واده کې کله به واده کې غم مه کوه زړګیا خو اوس به در سره واده وکړم اوس خو خوشحاله یې که خانزاده ته ژوندی ما خو ته په خپلو لاسونو څو ډزه ویشتې وې وده خدای ظالمه چې زه تا په کومه وجه ویشتې یم زه تا ولې مړ کړمه زه خو بغیر مرګه مړ ومه وده خدای ظالمه وده خدای ظالمه د ورځې په قیامت به زما لاسي ستا ګریواني ستا ګریواني خانزاده ما معاف کړه یار ما معاف کړه ما ته پته ولګېده ته بې ګناه یې ته بې ګناه یې نیم قتل ما قتل نه دی کړی تو قاتل یې شیردله تا ډېر قتلونه کړي دي او غلی شه لالا ته قاتل یې تا زما د ډاکټرۍ دپاره ځان نه قاتل جوړ کړو قادره غلی شه تو قاتل یې شیردله تو قاتل یې پاسې کې لالا تو قاتل شیردله تو قاتل یې شیردله په پیټ ته شیردله لالا لالا دا دې څه وکړو تا زما بابي مړه کړله دا دې څه وکړو لالا دا دې څه وکړو دا ټوله دنیا م راکې که نه نه ژوندی به نه پاتې کوي شیردله نن به دې ژوندی پرې قدر نه کېدی شي نو ما معاف کړه قدره بچې نن بس په دې ډېر زیات خیال ساتي څنګه چې د خپلې مور خیال ساتو داسې به ته دې هم خیال ساتې قدره دنیا خلکو پرېږده د جهالت لارې دینه اسم نه جوړېږي
مشرانو خپلو بچو ته د تماچو پسې په لاس کې قلم ورکوي کتاب ورکوي عالمان دې جوړ کوي جاهلان دې مه جوړوئ د نن نه بس زما توبه ده زه د خپل برید خیر ګیره به م بریدم او ټول عمر له به په تبلیغ کې ځه خپل یار شیردل خان دپاره به د الله نه بخښنه غواړم